دا ویډیو به تاسو کتلی که نه د ایمل ولی صاحب ویډیو دا او کم چې هغه متاثرین دي د هغې دپاره چې کوم په دې سیلاب کې کوم هغه خلک ډېر زور یې اخیستی د هغې دپاره داسې یو د چاندې ځای برابر شوی دی او ایمل ولی صاحب راغلی او د پنج لکو روپو ګټی به کې کېښودا دا ویډیو تاسو اوریجنل وګورئ اسخیالم کړه دې کنه سوچ بمون پښتنو کې راکم دا وال مون خرو کنه دا حساب کتاب دې په ماوتا کې زیاده یو قسم لخم اسه په دې موکو کې هم ماوتا یو بل تونه درې ګمړ اسخیال لیکړه په دې ټیم کې مې کوغه جمعیت والے دې مولانا پزرمان سیب سپورټر دې کوغه دې عمران خان سیب سپورټر دې کوغه دا نواز شریف سیب سپورټر دې او کو دا ایمل ولی سیب سپورټر دې او کو سراج الحق سیب سپورټر دې وغیرہ دا نور چې سمر دې دا ټول په دې ټیم کې هم ماوتا یو بل تونه درې ګمړ دا چې هر چا ایډیټینګ کړه دې نو اسې دې لمونګه سم میسج دې موشتري له ورکوزا چې آی مونږ باندې حالات راغلي زمونږ تر سره په بې کور شوی دی داسې الله بندازه پرون تلې مې یوځې کې ماشومان نه ملاویږي ورک شوی دی دوه مو درې مو ورځې دا په دې چې په کم ځای کې بي د خلکو د بار خلک د کورونو ختم شو تباہ بربا شو دا چې چا هم د ایډیټینګ کړی دی کنه موړې نو الله دې نه کشان وګې کنه زه ته ویس نشم ویلې چې بیا ته شکریا ادا کړې دې خلکو دې خلکو شکریا ادا کې نو دا به مونږ تر کمې پورې یو بل پسې دا ملنډې کوې لکه تر کمې پورې به ما وتا یو بل پسې کنځل کوو یار په ما وتا کې به دې بعضې موقعو کې خو زه یم چې یو بل ته ولاړو داسې ولاړو یو کوار ټپاټی واله دی په دې کې ما وتا مړه دا دا حالت کوو یو بل پسې مړه هسې تاسو ووایه مړه دا انسانیت دی هسې تاسو ووایه ځه دې زړه ته به څومره درد دک رسي څومره مالداران دي چې ځان نه ماران ساس کړي په خزانه باندې ناست دي او چجې کړي خیال یې کړی هغه خزانه د مخلوق په استعمال کې نه راولي او په داسې حالت کې بیا دنیا نه لاړ شي خیال یې مسې کړی بیا به یې څوک خیرات هم نه کوي جناب دغې مالدارانو نه بیا څه فایده شوه اوس ایمل ولی صاحب راغلی زه ګورم سیاسي د سره پوسټ د سره مې هغه اراده نشته کو څوک دی اړینو بس حالې دي دار چا خپل خپل رائے د ماشاء الله به علم مفتیان باندې ډیر دي کنه دغه دغه الحمدلله ورو پروا مینه نه خو یو حق خبره کوم چې په دې موکو کې ما او تاسو بل ته نه ودرې نو کم ټیم کې بودرې ګو یا دې ټیم کې ګوزې سیاسي اختلافات ساتم ساتم دي نو ولي دې ټیم کې ګوزې سیاسي اختلافات ساتم خبرې د بیل خبره ده مړه په دې موکو کې ټول پاکستان باندې یو بوره حالت دی غنیت یې ما خلک د روزګارونو نه ختم شو ماشومان هم پکې لاړه زنانه پکې لاړه ساروی پکې تللی دي د کورونو تباه برباد لاړه ختم شو په دې موکو کې مسوک مدد کې پاغه بس مړه ملنډې ما وتا کو نه پښتنو مړه بچ دا وال خو بنه او دا حالات را باندې راځي د الله د سیړه بس دا ټول توړ